بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. زمونږ به که خیر نن په بل ټاپک باندې خبره وي. د کمپیوټر اناټمي نه بعد به اوس مونږ وایو ایویډنسز فرام فوزلز. اوس به د فوزلز په مدد سره دیو یو ثبوت ورکوي چې ایوولوشن شوی دی او که نه دی شوی، ثبوت ورله ورکوي. نو ایویډنسز خو مطلب څه چې ثبوت ته وایي. فوزلز څه ته وایي؟ فوزلز د ریمینینګ آف فاسټ ارګینزم. فاسټ ارګینزم څه ته وایي؟ تیر شوي ارګینزم. داسې ارګینزم چې هغه مخکې په دنیا باندې یو، نن سبا هغه په دنیا کې نشته دی. کلیر؟ نو د هغه ارګینزم څه نښې پاتې دي، هغه نښې چې مطلب پرتې دي هغې ته موږ فوزلز وایو. لکه زه به تاسو ته مثال درکړم، لکه فرض کړه دا فرض کړه یو ارګینزم دی، ټیک ده، پخوانی دا ارګینزم و، خو دا ارګینزم نن سبا په دنیا کې نشته. چې نشته د دې ارګینزم بدله څه خامخا نښه پاتې دي. دې جاندار چې کوم دا فوزلز دا بقایجات یا دا څه نښه پاتې ده، دې ته موږ فوزلز وایو. ټیک ده، فوزلز. او د دې فوزل سټډي ته بیا موږ وایو فیلنټالوجي. فیلنټالوجي دې ته موږ وایو. ټیک ده. نو دیو دا ساینټیست دا موایي چې مطلب زموږ داسې ارګینزم لکه فرض کړه هغه په دنیا کې نشته، دلته وګورئ، لکه لیټ سپوز دا زموږ سره یو ارګینزم دوباره ورته وګورئ، د دې دا فوزل دی، څه نښې پاتې دی که نه. ګوره دا نښه ډیفرنټ کېدای شي، یا دوی په څه شي باندې نښه جوړه کړئ، نشانه به جوړ کړئ، یا یو ارګینزم داسې چې هغه مطلب په ځمکه کې بوټی یا ځناور په ځمکه کې ښخ شوی، او یا داسې لکه په واورو کې یو ارګینزم ډوب شوی نو هغه پکې فریز شوی، بالکل فریز. ټیک ده. نو هغه هم نه ښه شي، هغه شی ورته روغ میلاو شي، په واورو کې ډوب شوی یا په خاورو کې ډوب شوی، مطلب څه مینرلز هغه څه ایډ چې جمع شي نو هغه هم نه خرابېږي. یا د ارګینزم یو پارټ یوه حصه میلاوي ده، یا ډوکی میلاوي ده، یا بلې داسې حصه پاتې شوي او هغه نه خرابه شوي. او دا اکثر لکه د دې زیاتره پوځ زموږ سره په راکس کې، ټیک ده، راکس مطلب دا زموږ سره ځمکه ده، لاندې دا چټانونه دي که نه، دا خاورې ماورې یا دا چټانس کې، لکه دا زموږ سره دا فوزلز پرتې ځمکو کې پرتې. ټیک ده. داسې نو د دې فوزل سټډي کولو ته بیا موږ فیلنټالوجي وایو. ها نو دوی په ایویډنس آف فوزلز کې دا خبره کوي، لکه فرض کړه دې کې دوی چېرته یو فوزل موند ده، ټیک ده، فوزل دوی راواخیست، نو دا فوزل دلته دوی دا راواخیست، نو دې فوزل ته ګوري او د نن سبا په دې زمانه کې چې کوم ارګینزم وي هغه ارګینزم ته ګوري. نو د دې لکه دا فرض کړئ چې کرنټ او دا فاسټ، ټیک ده، دا تیر شویو جاندارو نښه ده او دا نوی جاندار دی. نو دې نوي جاندار د دې زمانې جاندار او د دې تیر شوي جاندار په منځ کې دوی کوي کمپیریزن. ټیک ده. نو دوی همدا یو سالډ یو ټول ثبوت ورکوي چې او واقعي مطلب ایولوشن شوی دی جاندارو. ها دلته کې د ایویډنس فرام فوزلز کې موږ دلته کې دوه مثالونه ورکوو، هارس اینډ ارچیپټیرکس. ټیک ده. دا یو اس موږ پېژنو، دا بل یو مرغۍ ده. د دې په باره کې به موږ مثال ورکوو. دوی وایي لکه د اس دا مثال دوی ورکوي چې لکه 60 میلیون کاله مخکې د دې اس چې کوم انسیسټر و د هغو دوی ته یو ځمکه کې یو څیز میلاو شو، مطلب یو نښه ورته میلاو شوه، د هغې د باډي سایز ډېر زیات وړوکی و. لکه زه به تاسو ته دا ویم چې هغو ته دا اس میلاو شو، زه به اس داسې څوک یم لکه فرض کړه هغو ته دا شی میلاو شو په دې ځمکو کې، د هغو هغه نښه ورته میلاو شوه. بیا دوی دا وایي چې مطلب د دې نه دا انسیسټر دی ابا وجه د دې نه مطلب بیا ډیسنټ جوړېږي، نور بچي، نو داسې دا بچي د دوی نه جوړېږي. ټیک ده. دا نور اسونه دې جوړېږي، داسې دې جوړېږي. خو دلته کې دا کوم اسونه یا د دې چې کوم دا نور بچي جوړېږي، دا دوی ته مطلب پراپر ښه انوایرمنټ میلاو نه شو، هلته هغه ایډجسټ نه شو، فټ نه شو، نو مطلب دا جاندار به دا اسونه به ختمېږي، دا یې ټیک ده، دا ختمېږي. خو په دې کې اخر کې بیا دلته کې یو اس نن سبا زمانې چې کوم اس دی دا مطلب دوی وایي دا ایوال شوی، دا شته نن سبا. ټیک ده. دوی دا خبره کوي. نو دا وایي چې دا د دې اس نه د پخوا نه چې کوم اس 60 میلیون کاله مخکې چې کوم اس و هغې نه دا نن سبا اس ایوال شوی دی. نو په دې کې مطلب ډېر فرق دی. دوی دا خبره کوي چې دوی کومه د دې خپو دا مخکې خپې دي په هغه کې 4 ګوتې وي، 4 ګوتې رسې 4، او په شاته خپو کې 3 ګوتې وي. دا اس ته دوی وایي چې دوی په دې مخکې خپو کې 4 ګوتې وي، 1 2 3 4، 1 2 3 4، ټیک ده، او په دې شاته کې 3 وي. ګوره 1 2 3 1 2 3. نو دا خو هغه پخوانی چې کوم 60 میلیون کاله مخکینی مطلب اس و. ټیک ده. نو دوی نه ما تاسو ته وایي چې دوی نه مطلب نور هم اسونه بس ایوالو کېده جوړېده به که نه، خو هغو ته پراپر انوایرمنټ نه میلاوېده نو هغه ختمېده. نن سبا چې کوم اس دی زموږ سره د هغو په دې ګوتې نه دي کې دا ډیجټ کم شوي دي، مطلب دا کمې دي، اوس دا ډیجټ کم شوي دي او دوی په سایز کې وړوکي دا پخوانی، او اوس چې اوسنی کوم اس دی هغه ډېر زیات غټ دی،
مطلب دیو دا وایي چې دا د اس نه ایوالو شوی دی. نو دا ګوره فوزلز ریکارډ و د دیو سره مطلب دغه چېرته یو څیز موندلی و 60 میلیون کاله مخکینی څیز و او په هغه تاریخ هغه معلومولی شي چې ارګینزم څومره زوړ دی. ساینټیسټ دغه معلومولی شي. نو دیو چې کله د دې شي کمپیریزن د دې نن سبا د زمانې د اس وکړو نو مطلب دیو ډېر زیات سیمیلرټي خوړه. خو لږې خبرې بدلې وي د دیو په دې خپو کې ګوتې زیاتې وي په دې پخوانو اسونو کې او د اوسنو کې دغه ګوتې نشته بلکې کمې دي ریډکشن پکې شوی دی او هغه اس ورکوټی و او دا اس غټ دی. ټیک دی دا دیو یو قسم ثبوت ورکو د فوزلز په مدد سره. ښه جناب د دې اس خو مونږ خبره وکړه. د دې نه بعد چې زموږ څه کومه دا بله مرغۍ ده دا ارچیپټریکس ورته وایي دا اولډ پخوانۍ یو مرغۍ ده. د دې مرغۍ نښه میلاو شوه په جرمن کې مطلب په راکس کې. ټیک ده جرمن کې چې کوم علاقه ده په هغه راکس کې د دې مرغۍ دوی ته یو فوزلز یو نښه میلاو شوه جرمن کې په راکس کې. ټیک ده دا ورته میلاو شوه. نو چې کله دوی دا فوزلز سټډي کاوه نو په دې کې مطلب وایي دوه قسمه خصوصیات وو په څه شي کې په دې دا چې کوم پخوانۍ مرغۍ وه په دې کې وایي مطلب ریپټایل اوس موږ هغه ځناور ته چې په ځمکه باندې ښویېږي که نه ټیک ده روان یې نسي او ایوین مطلب ایوین د برډز لایک خصوصیت پکې هم مطلب یو دا په ځمکه باندې عام د ریپټایل په شان ګرځېده ټیک ده او بل دا الوتی هم شوه. نو دیو دا وایي چې د نن سبا کومه مرغۍ دي نن سبا چې کومه برډز دي دا خبرې دوی کوي د برډز خبره کوم چې دا برډز ایوالو شوي د چا نه دا د دې ارچیپټریکس د دې مرغۍ نه ایوالو شوي دي ځکه دغه مرغو سره د الوتو خصوصیت هم او د ځمکه باندې ګرځېدو خصوصیت هم نو دوی وایي چې مرغۍ اصل کې د دې ارچیپټریکس چې کوم اولډ برډ ورته دوی وایي د دې نه ایوالو شوي دي. نو دا یو ټول ثبوت یې ورکوي چې د نن سبا مرغۍ د دې شي نه ایوالو شوي دي کې دا چینج راغلی باندې د ریپټایل خصوصیت ورو ختمېده او ایوین مطلب برډ دی جوړ شوی مرغۍ دی جوړه شوې ده. دا یو بل ټول ثبوت دی ساینټیسټ د ایولوشن په باره کې ورکوي. نو دا زموږ سره نننی ټاپک شو د ایویډنسز اف ایولوشن په باره کې. دا باقي چې کوم چار پاتې کېږي انشاءالله دا به په نیکسټ نور ټاپکونو کې انشاءالله ډسکس کوو. تھینک یو الله حافظ.